کم الله چې ته اول پیدا کړی او پتا کې روح واچولو هغه الله سبحانه وتعالی چې ستا دغه مړې نطفې د یو څاڅکي نه ته انسان جوړ کړلی هغه رب ستا د دې ذرې ذرې هډوکو نه چې دا به خاورې شوي هغه الله چې په څاڅکي کې دا روح اچولی شو اخره کې ته انسان پیدا کړو نو داسې اوس خو لا انسان تیار دی نو د دې شته هډوکو نه څنګه بیرته نشي پیدا کولی بیرته به د الله فرمایي زه د دې مړو هډوکو نه ستا ډانچه جوړوم او بیرته به د خپلې مخې ته ودروم د دې مثالونه الله قرآن کې ځای په ځای به ذکر کوي الله فرمایي لکه کافر به دې خبره کې شک کوو چې دا به څنګه مونږ ژوندي کیږو دا خو به مونږ زرې زرې شوي یو من یحیی العظام وهي رمیم مشرکانو به ویلې چې څوک به دا زرې زرې هډوکي په سوره یاسین کې دي دا به څنګه څوک را ژوندي کړي داسې به هم څوک چې لا دې کې به ژوند واچوي الله رب العالمین خپل نبي ته وایي ورته ووایه قل یحییها الذي انشأها اول مره ورته ووایه ای زما نبي دا زاړه هډوکي او دا زرې زرې خاورې شوي هډوکي به هغه ذات را ژوندي کړي چې هغه اول ځل پیدا کړی دا بدن اول ځل دا بدن چا جوړ کړی اول ځل دې بدن کې روح چا اچولی بیخي یو څاڅکی او دې څاڅکي نه انسان جا جوړ کړو دې څاڅکي خو نه سر ښکارېده نه پکې سترګې وي نه پکې غوږونه او نه پکې پوزه نه پکې ژبه نه پکې دا سیده ډانچه نه پکې خپې نه پکې لاسونه او نه پکې معده او نه پکې زړه او نه پکې چې کوم دی د پلو او د رګونو دا نظام او سیسټم هغه لوی الله چې دغه یو څاڅکي نه دومره غټ انسان جوړ کړلو چې هغه بیا په دنیا کې کم کم کارونه کوي کم کم سوچونه کوي هغه دغه لوی الله به د دا زرې زرې هډوکي د خاورې خاورې بدن بیرته به الله رب العالمین را یوځای کړي او خپلې مخې ته به یې ودروي الله رب العالمین د دې مثال ذکر کوي وایي زه به دا مړه هډوکي داسې را ژوندي کړم لکه په تاسو کې چې یو کس زمیندار مړه دانه د تخم په طور په ځمکه کې ور واچوي دا دانه چې په دې لفافه کې پرته یو په بوجۍ کې دا زمیندار یې راواخلي دا مړی که ژوندی دا مړی او هغه مړې دانې زمیندار داسې وشیندي په دې پټي کې او پټی واړی الله رب العالمین فرمایي ته وګوره که نه انسانه یو څو ورځې بعد دغه مړې دانې نه دا شنه شنه تیغونه څوک راوباسي د دې نه بیا دا غټې غټې ونې او باغونه څوک جوړوي او دا لوی لوی فصلونه د غنمو او د جوارو او د بل سیز دا څوک تیاروي هغه الله چې د دغه مړې دانې نه دا ټوله دنیا شنه کړله څه باغونه ولګول او څه پټي آباد شو او د انسانانو د رزق ذریعه وګرځېدله هغه الله چې د مړې دانې د تخم نه بوټي راوباسي هغه الله سبحانه وتعالی به د انسان دا مړ او زرې زرې وجود بیرته را ژوندی کوي